سلام زموږ د نن شپې خبري ساعته خره غلاس خو په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی طالبان د سولې په بهیر کې د ګډون لپاره یو شمیر امتیازات غواړي د کلیو د پراختیا وزارت یو شمیر کارکوونکي د اداري فساد په تور لوی څارنوالۍ ته وپېژندل شول او ولسمشر اوباما وایي چې د پاکستان دیموکراسۍ به له خطر سره مخ نه کړي. اوس هم پوره خبرونه ویان سمیعالله جلالزی. طالبان د سولې په بهیر کې د ګډون لپاره یو شمیر امتیازات غواړي. د سولې د عالي شورا ویاند وایي په دې منځ کې د حکومت غوښتنې هم باید په پام کې ونیول شي. یاد شورا وایي پاکستان هم باید په دې بهیر کې مستقیمه ونډه واخلي. دغه شورا له نړیوالې ټولنې په ځانګړي ډول له سعودي عربستانه غواړي چې په دې برخه کې همکاري وکړي. د سولې عالي شورا وایي د طالبانو مشروع غوښتنې به ومني. دغه شورا له ټولو ښکېلو لوریو په جدي توګه غواړي له تاوتریخوالیو لاس واخلي او په هیواد کې د امنیت د ټینګښت په کار کې ونډه واخلي. امتیازات میخواین و ما امتیازات میتیم بری اونها برگشت د سر ابرومندانی اونها دم یک کلمه کې در پیام ما آمده در طرز العمل ما آمده و یک برگشت ابرومندانه ی ابرومندانه چوکی رم در بر میگیره، ابرومندانه خانه رم در بر میگیره، ابرومندانه معاش هم در بر میگیره، ابرومندانه امو عزت و نفس اونها رم در بر میگیره، ولی ایمانم نداره که ما فقط به یک طرف خدمت کنیم. نوموړې شورا په دې بهیر کې د سعودي عربستان رول اغېزمن بولي او وایي نړیواله ټولنه باید په افغانستان کې د سولې په راوستو کې پر خپلو ژمنو په عمل کولو سره له دې بهیر سره همکاري وکړي. سعودی هم په پاکستان اغیز لري هم په طالبان. موږ وایو چې د سعودي عربستان حکومت او خلک د تر نور امت اسلامي د مخه زموږ د قضیې هلته راودانګي. موږ پرې افتخار کوو، حتی که ضرورت د دې پیښ شي چې په مشرتابه باندې سره جوړ نه شي دواړې خواوې، زما پیشنهاد دا دی چې د سعودي عربستان باچا ته د دې مذاکراتو اشراف او مشرتوب روس پارچ. لا بل خو د سولې د عالي شورا وایان په افغانستان کې د سولې د راوستو په کار کې د پاکستان د همکارۍ ستاینه کوي او په دې برخه کې د دغه هیواد د لا زیاتو همکاریو غوښتونکی دی. د شورا وایان زیاتوي بهرني ځواکونه هم باید په دې بهیر کې د سولې د عالي شورا غوښتنو ته پام وکړي. اوربن مرحلې ته څو رسیږو بیا به د اوربن خبرې، د زندانیانو د ازادولو مرحلې ته چې رسیږو زندانیان به ازادېږي. بین المللی تضمین د ملګرو ملتو په اعلان چې ورکول کېږي بیا به د دې تضمین مسله وي. دا عامه خبره ده، څو پړاو لري، څو بنده ټول پرې پوهېږو. هر شي ته چې ضرورت پیدا کېږي او په دې پورې اړه پیدا کړي، دوی باید هغې ته حاضر شي. د نوموړو شورا غړو یو ځل بیا ټینګار وکړ له یو شمېر طالب مشرانو سره مستقیم او پټ تماسونه نیول شوي، خو وضعیت داسې دی که د دغو تماسونو څرنګوالی روښانه شي د سولې د خبرو بهیر ته به زیان ورسیږي. له دې سره سره طالبانو له حکومت سره د دغه راز تماسونو خبره بې بنسټه بللی ده. افغان او امریکایي چارواکي د طالبانو له دویم نمبر چارواکي سره د سولې پټې خبرې اترې پیل کړې دي. دیلی تلگراف راز پانه لیکی چی مولا عبدالغنی برادر ده طالبانو لدره نور الورپور چارواکو سره ده ناتو زوکونو پا همکاره ده سولی ده خبوراتو رو پا خاطر افغانستان ترغلی ده. خوز بیولام مجاهد چی زان ده طالبانو ویان بولی ده غری پوتونه بی بنسته بولی. اوائی کچیری ورطا کار شوی بی باندنی زوکونه و افغان چارواکی باید سندونو برندی کری. دیلی تلگراف او رزبان علی که ملا عبدالغنی برادر لزندان خوشی شوه او ده طالبان لدری و نور و لول پولو چار وقت سره ده نتوز وکونو پا همکاری ده سولی ده خبر لپر افغانستان تراغلی ده. لبلخوا ایشیا تایمز آنلاین هم ده ملا برادر خوشی که دل تیدوی او زیتوی نموره با لواشنطن سر ده پاکستان ده پاوز لالاره ده سولی پا خبرو که اصلی رول ولری. هم در از ده امریکا ده بحرنه چار وزارت ده افغان حکومت ده سولی ده خبرو پا بهیر که ده پاکستان رول اغیزمن بولی و وی امریکا هم لدی بهیر ملاتړ کوي. د پخلاینې پراخ پروګرام به د افغانانو په مشرۍ وي، خو موږ هم غواړو چې پاکستان هم په دغو خبرو کې ونډه ولري. امریکا هم دا راز غواړي پاکستان خپله مبارزه تر ډیره په شمالي وزیرستان کې د ترهګرو پر خلاف ترسره کړي او دا موضوع په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د بریالیتوب لپاره ډیره مهمه ده. خود طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد وایي بهرني ځواکونه په دغو اوازو سره غواړي د خلکو او طالبانو ترمنځ درز رامنځته کړي.
دغه ریپورت چې لویدیزو رسنیو خبر کړی یوازې اوازه ده که د طالبانو کوم مشر د سولې د خبرو لپاره افغانستان ته راغلی وای باید بهرني او افغان چارواکي په دې اړه اسناد وړاندې کړي. زموږ یوازینی اساسي شرط له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو وتل دي. تر هغه وخته چې دغه ځواکونه له افغانستانه ونه وځي خبرې به ګټه ونه لري. له دې سره سره د اروپایي ټولنې یو پخوانی استازی وایي دې موخې ته د رسېدو لپاره ډېر خنډونه موجود دي. امریکا او ناټو د طالبانو له مشرتابه سره جدي هڅې پیل کړې او هغوی په افغانستان کې د سولې د راوستلو لپاره خپل راتلونکي همکاران وګڼي نو یو مخکې ګام دې پورته کړي. له بلې خوا د سولې د عالي شورا یو شمېر غړي وایي نړیواله ټولنه او افغان چارواکي باید د سولې په خبرو کې د طالبانو امنیت خوندي کړي. بزرگترین عمدهترین شرط هم ایست که در دوران شروع مذاکرات باید مسئولیت اونها تضمین شوه. ملا برادر د طالبانو په حکومت کې د ملا محمد عمر یو وفادار ملګری و. نوموړی څه موده مخکې د پاکستان په کراچي ښار کې د پاکستاني چارواکو لخوا ونیول شو خو اوس هم ځینو لوړپوړو پاکستاني چارواکو د ملا برادر خوشې کېدل تایید کړي دي. دوی ویلي چې امریکا هم له دې موضوع خبره ده. د طالبانو یو لوړپوړي چارواکي هم له ایشیا ټایمز آنلاین سره په امریکا کې د ملا برادر خوشې کېدل تایید کړي او ویلي دي چې ملا برادر اوس له ملا محمد عمر سره دی. د ولسی جرګې د ټاکنو د لومړنیو پایلو له اعلان وروسته د رای ورکونې د 500 محلونو رای د ټاکنو د شکایت اورېدو د کمیسیون لخوا بی اعتباره اعلان شوې. یاد کمیسیون وایي د ټاکنو په لومړنیو پایلو کې د مخکښو کسانو بریا په پریکنده ډول د بریا په معنا نه ده. د دغه کمیسیون ویاند وایي کیدای شي چې بی اعتباره شوې رای د کاندیدانو په رایو اغیز وکړي. دا ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون ویاند وایي د انتخاباتو خپلواک کمیسیون د فراه ولایت د پرچمن ولسوالۍ د 28 محلونو هغه رایې چې بې اعتباره پیژندل شوي وي د کاندیدانو د رایو له شمېر څخه لرې کړي دي او تر اوسه د کابو 350 نورو مرکزونو بې اعتباره پیژندل شوي رایې د پارلماني ټاکنو د کاندیدانو له رایو څخه نه دي لرې شوي. زمانی کې محلها و مرکزهای رایدهی به دلیل بروز تخطی های جدی انتخاباتی از سوی کمیسیون شکایات انتخاباتی باطل میشه، این میتونه بروی نتیجه رای ها تأثیر گذار باشه. خغل عرفت وای په درغلوی د تورن و کاندیدان پر دوسیو غور دوام لریم او د دغو څیړنو پایلې به د پارلمانی ټاکنو د وروستیو پایلو له اعلانه مخکې په ډاګه شیم. اگر چنان که در نتیجه بررسی ها تقلب یا تخطی فاحش آنها ثابت بشه به گونه ای که ایجاب کند که همه رای هایشان در یک حوزه انتخاباتی در سطح یک ولایت باطل شود یا از فهرست یا از حق نامزدی محروم شوند، این هم احتمال ایجاد میکنه که بعضی از این نام ها در ردیف برندگان باشند که اینها هم به هر حال در ردیف بازندگان سقوط خواهند کرد. در ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون وایي تر اوسه کابو 4900 شکایتونه په دې کمیسیون کې ثبت شوي چې له 50% زیات یې د رایو په شمېر اغیزه کولی شي. دغه کمیسیون زیاتوي د ټاکنو د خپلواک کمیسیون اته کارکوونکي یې په ټاکنیزو درغلیو کې د لاس لرلو له امله د شپږو کلونو لپاره په دې کمیسیون کې له کار کولو بې برخې کړي دي. بلخو د افغانستان د آزادو او عادلانه ټاکنو بنسټ د ټاکنو له خپلواک کمیسیونه غواړي چې د ولسي جرګې د لومړنیو پایلو د اعلان د ځنډ علت روښانه کړي. یو شمېر هغه کاندیدان چې د ټاکنو په قسمي پایلو کې مخکښ وو د ټاکنو په لومړني لیست کې د خپلو نومونو په نشتوالي هم نیوکه کوي. یو شمېر هغه کاندیدان چې په قسمي پایلو کې ګټونکي ښکارېدل اوس یې نومونه په لومړنیو پایلو کې نه لیدل کېږي. دغه کاندیدان د دې کار لامل سیاسي لاسوهنه په لومړنیو پایلو کې د زورواکه کسانو نفوذ او د خپلې خوښې وړ کسانو سره د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د ځینو کارکوونکو همکاري بولي. من ګمانه کړم که دست بلند پایین دولت آنقدر دخیل می بود اگر می بود خب مثلا کرزی جمیل کرزی می آورد، اما کسای دیگه در سطح وزیرا امکان داره کارا رو کرده باشن و یک تعداد خویشاوندای افرادی بوده که در خود کمیسیون کار میکنن. همه این تأخیرات از ابتدای برگزاری انتخابات گرفته تا به اعلام نتایج مقدماتی، مهندسی کردن آرای یک تعداد از افراد و اشخاص و آوردن یک تعداد از افراد و اشخاص به عنوان کاندیدان پیروز در مجلس نمایندگان از طریق کمیسیون انتخابات هست.
خو د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو اداره وایي که د ټاکنو کمیسیونونه تر سیاسي فشار لاندې هم وي باید قانون پر بنسټ عمل وکړي. هرگاه غفلت میکنن زیر بار فشار سیاسی میرن، او فکر میکنه مسئولیت ازنان از دی مردم است. اما در قانون مشکلی وجود نداره که اینا را زیر بار کسی ببره. امکاناتشان در حدی کافی است و تشکلاتی کافی دارن. بنان ظاهرن پرنسیبن مشکلی را ما نمیبینیم. یشمیر کاندیدان په دې باور دي که څه هم د ټاکنو کمیسیونونه یشمیر کاندیدان په انتخاباتو کې په درغلیو او سرغړونو تورن کړي، خو حکومت او زورواکه کسان د کمیسیونونو په کار کې د نفوذ پیدا کولو لپاره هڅې کوي. دغه کاندیدان د ټاکنو له کمیسیونونو غواړي چې له زورواکه کسانو سره جدي چلند وکړي. د کلیو د پراختیا او بیا رغونې د وزارت یو شمیر کارکوونکي د اداري فساد په تور لوی څارنوالۍ ته وپېژندل شول. د کلیو د پراختیا وزیر وایي په دغه وزارت کې د سمونو د راوستو بهیر له سختو ستونزو سره مخ دی، خو نوموړی په دې اړه زیات جزئیات ورنه کړل. بلخوا لویې څارنوالي وایي چې د دغه وزارت د یو شمیر نورو کارکوونکو په دوسیو هم کار روان دی. د کلیو د پراختیا وزیر جار الله منصوري وایي د دې وزارت یو شمیر کارکوونکي چې په اداري فساد کې لاس درلود لوی څارنوالۍ ته یې ورپېژندلی دي. البته در حد اتهام دوسیه هایی بوده که از طرف تفتیش تعداد دقیقش یادم نیست، ولی هنوز هم یک تعدادی هستند که اونجا برای تحقیق و سارنوالی می روند، ولی سارنوال مدعی العموم از قضاوت باز قوای قضاییه می کنه. نموری په داس حال که چې د ملي پیوستون پروګرام د کلیو د پراختیا وزارت یو بریالی پروګرام بولی ټینګار کوي، دا جنراتورونو په پیریدلو کې پیسې ضایع شوي دي او هغه کسان چې په دې خریدارۍ کې لاس لرلی باید ځواب ووایي. جنراتورهای خیلی زیادی خریداری شده و توزیع شده و فعلا این جنراتورها باید به قیمت آهن پارچه های کهنه به مصرف برسه که اینال مسئول کسانی هستند که را تطبیق کردن و ایرا باید پاسخ بتن. لوی سارنوالی وای د کلیو د پراختیا وزارت د شپږو کارکوونکو دوسیه بشپړې شوې او د اوو نورو کارکوونکو پر دوسیو کار روان دی. اداری فساد هغه کارنده ده چې تل یې افغان حکومت د مرستندویو هیوادونو له نیوکو سره مخامخ کړی. که څه هم حکومت له دې کارندې سره د جدي مبارزې خبره کوي، خو کارپوهان دغه هڅې نیمګړې بولي. د پکتیا ولایت د پولیسو پخوانی قمندان جنرال سید عزیز احمد وردګ چې له طالبانو سره د همکارۍ او په اداري فساد تورن و د پوځي څارنوالۍ لخوا آزاد شو. لویه څارنوالۍ وایي محکمې دغه کس د ضمانت په بدل کې خوشې کړی دی. بلخوا د لوی څارنوالۍ مرستیال وایي محکمې د هغوی یو شمېر لوړپوړو دولتي چارواکو په اړه چې په فساد تورن دي بېلابېلې پرېکړې کړې دي. په همدې حال کې لویه څارنوالۍ وایي چې د ترانسپورت وزارت شپږ کارکوونکي د اختلاس په تور نیول شوي دي. د پکتیا ولایت د امنیت پخوانی قمندان جنرال سید احمد عزیز د خوشی کېدو په اړه د اوازو له خپرېدو وروسته لویې څارنوالۍ وایي دغه جنرال له خپل صلاحیت څخه په ناوړې استفادې په ناقانونه توګه د یو شمېر بندیانو د خوشي کولو او له طالبانو سره د اړیکو په تور د ملي امنیت لخوا نیول سوی و، خو د پوځي څارنوالۍ په وړاندیز او په ضمانت سره خوشي سوی دي. لوی څارنوالۍ وایي په ناقانونه توګه له زندانه د یو شمېر بندیانو د خوشي کولو په اړه د نوموړي جنرال په هکله اسناد په واک کې لري، خو پر هغه کوم بل تور نه دی ثابت سوی. سید عزیز وردګ قمندان امنیه ولایت پکتیا قبلا به نسبت بعد از اتهامات که به وی نسبت داده شده گرفتار شده بود و بعد از اینکه قضیه از این تکمیل شد نسبت این که بیش از 30.5 ماه در توقیف مانده بود مطابق ماده 36 و 6 قانون اجرات جزایی یه موقت با پیشنهاد معاونیت نظامی لوی څارنوالۍ و هدایت لوی څارنوالۍ از فعلا به ضمانت رها شده. لوی څارنوالۍ زیاتوي په فساد د ککړو شلو لوړپوړو چارواکو له جملې د زیات شمېر په اړه د محکمې پریکړې صدر سوي دي. میتونم طور نمونه از ولی محمد رسولی موین سابقه وزارت فای دامه که از دو محکمه برات گرفته و ما تمیز خواهی کردیم، از عطاءالله سلیم موین اسبق وزارت حج و اوقاف که از طرف محکمه ابتدایه به 6 سال حبس تنفیذی محکوم با مجازات شده، اشراق حسینی سید حسین اشراق و موین اسبق وزارت معارف بوده
که به یک سال و چند ماه حبس تنفیذی محکوم به مجازات شده و حکم نهایی شده، در صدد ازی هستیم که حکم سرش تطبیق بکنیم. به همین ترتیب یک بلوسوال بالا مرغاب در به مدت 5 سال و 6 ماه حبس تنفیذی محکوم به مجازات شده، فیصلش آمده. و نادر آتش که قبلا هم گفتیم و هم به 1.5 سال حبس تنفیذی محکوم به مجازات شده. اداری فساد سره د مبارزې د تګلارې پر پلي کېدو د څارنې لوړه اداره له فساد سره د مبارزې په کار کې د عدلي او قضایي ادارو د جدي کړنې غوښتنه کړې ده. خود را هم در قسمت ما ملزم میدانیم و سال مالی را هم که باید هرچی جدی باید ما برخورد کنیم در برابر فساد اداری. اگر تعلل میشه، اگر اجرات خلاف قانون میشه، اگر اداره ماست یا اداره سالن والی است یا محاکم است، باید اینا مؤاخذه قانونی شوند. لابلی خالوی سرنوالی پیوان نوی مورد که ده بدو خطور ده ترانسپورت وزارت ده شپر رو کارکونکو ده نمل که دو خبره کوی. ده لوی سرنوالی مرسیال وایی دو کارکونکو لهر موچر چلون که چقه دری سو افغانی اخیستی خویوازی سل افغانی به حکومت ته سپارلی. ده ننګرهار ولایت چارواکی وایي چې د دغه ولایت د بیلابیلو ولسوالیو قومي مشرانو په خپلو سیمو کې د ورانکارو فعالیتونو د مخنیوي تر څنګ د کوکنارو د نه کرلو ژمنې کړې دي. بلخوا د ننګرهار ولایت یو شمیر قومي مشران د دغو ژمنو سره جوخ په خپلو سیمو کې د ټولګټو پروژو په پلي کېدو ټینګار کوي. د ننګرهار ولایت د شینوارو د شپږو بیلابیلو ولسوالیو قومي سپین روبو د دغه ولایت له ولایتي چارواکو سره په خپلو سیمو کې د کوکنارو د نه کښ کولو ژمنه وکړه. په همدې موخه د ننګرهار د نیخیل ولسوالۍ ته د قومي مشرانو غونډه رابلل شوې وه چې پکې د ننګرهار د والي په مشرۍ د دغه ولایت یو شمېر لوړ پوړو دولتي چارواکو هم برخه لرله. خپله مینه، خپل کور مو د هغو تاریخ هم ساتلی دي، په عزت مو وساتي، په ابرو مو وساتي، حلاله نفقه مو په خپلو اولادونو په خپلو بچیانو شروع کړلې. وکنار هم بریر شوه، لبش هم بریر شوه، په الحمدلله تر دغه ښه زیاري نشته. دوی که د امنیت په راوستو کې دوی کومې هلې ځلې کړې دي، د کوکنار په مخنیوي کې دوی کومې هلې ځلې کړې دي، زمونږ د والي صاحب او د ټولو رئیسانو راتګ تر په دې وانه ستاسو نه شکرګزاري وکړو په دې کې. بل لور ته د ننګرهار ولایت یو شمېر قومي سپین روبي له خپلې ولایتي ادارې سره د دغه ژمنو پر پخلي سربېره وایي چې په سیمه کې دې ورته ټولګټې پروژې په لاره واچول شي. موږ ولسونه دې ته تیار یو چې دولت سره اوږه په اوږه او یا د دولت نه مخکې په امنیت کې موږ قدم پورته کړی او خپل دولت سره کاملاً همکار یو. د امنیت په رابطه او د کوکنارو په رابطه باندې خپله وسه او اقدام کړی. ننګرهار د هیواد په ختیځ کې پروت هغه سرحدي ولایت دی چې د لرو پرتو ولسوالیو ډېرې وګړي یې پر بزګرۍ پوښتي. د یو شمېر ځایي میشتو په خبره که دولت دغلته ځینې سترې پروژې په لاره واچوي، د بېروزګارۍ د له منځه وړلو تر څنګ به یې د سیمې پر امنیت هم ښه اغېزه پرېوځي.